دا ملي ټلویزیون قدر منولیدونکو ستړي مشي زه خنګول مرخیلم او تاسې زما هیواد یا میهنی من د خبرونې لیدونکو هستی دوستانو دا ځل مو په دغه خبرونه کې درته د ننګرهار خوږیانو ولسوالۍ اړوند وزیرو تنګي سیمه ځانګړې کړې دغه سیمې ته به ورځو او دغلته به د دغه سیمې له خلکو سره غږیږو او تاسې به د دغه سیمې د خلکو د حال او احوال څخه خبرو نو دغه خبرونه راسره تر پایه تعقیب کړئ او ملتیا مو وکړئ زمون دا ټول دی آواز زمون دا قربانستان دسترګو قربانستان قدر منولیدونکو بیا هم ستړي مشي دوستانو دا د څو ساعتونو مزل وروسته دلته د دې تنګي د ابراهیم کلی په نوم باندې یو سیمه تر ورسېدم تاسو ګورئ چې دغلته دغه سیمه څومره ښایسته ده غرونه واوري لري دغه راز په نخترو او نورو ښایسته بوټو باندې دغه سیمه پوښل شوې ده یعنی دومره یوه طبیعي او ښایسته سیمه ده که چیرې مو یو وارې ولیده نو بیا به مو له دې سیمې زړه ونشي نو دا دلته د دې سیمې یو اوسیدونکی زما تر خوا ولاړ ده ده سره غږیږو او له ده اورو له ده به دا واورو که څه هم په تیر کې دلته دې سیمو ته سړک نه و راغلی نه و جوړ شوی نو ده سره غږیږو او له ده اورو چې تیر کې دلته سړک نه و دوی له کومو ستونزو سره مخ و او دغه راز اوس چې دغلته سړک رغېدلی ده هغه کومې اسانتیاوې ورته برابرې شوي دی بیا راته وایي مشره ستړی مشي نوم دې واخله او په لومړیو کې خو په دې راته وغږېږه چې مونږ خو ډېر وړاندې راغلو دې تنګي کې وړاندې کوم کوم کلي پراته دي الحمدلله زه ملحان د ابراهیم د کلي اوسېدونکی یم دلته مونږ ډېر خوشحاله یو ډېر خدمتونه مونږ ته سوي دا سړک د علاقه چې کومه تحصیلدلې ده دا مخکې په دې به غږېږو سره چې کوم کوم کارونه تاسې ته شوي دي د تنګي خولې نه تر دې دا پورې څومره کلي قري نورې شته وړاندې که نومونه یې واخلي کلي خو میاګانو کلی ده میرګټی ده کوړم ده منکی ده سمڅی ده سکندره ده وچلګډ ده او دغه میرالی ده ځنګل کی ده او سرناو ده او ګودره ده یعنی دا کوم کلو نومونه چې ته واخېست دا ښکته مونږ نه پاتې شوي دي دا مونږ نه ښکته پاتې دي او پورته چې دا دغه پورې کلی ده امو کلی او کریټه دوو ترم اخریني سرحد مشره ته دې نوم واخله او بیا درته ووایه چې کومه ستونزه مشکلات و چې سړک نه و داسې یو خاطره دې راته ووایه بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم حاجي صاحب عقل خان ده د دې بریم د کلي اوسېدونکی یم او خاطرې خو دا خاطرې دي چې مخکې دغه سړک مونږ ته نه و جوړ مونږ د دې کلي نه منګل په نامه چې هغه غریب هم اوس په حق رسېدلی لا د ده وبخښي د یوه زنانه هلته مریضه شوه د دې جنه مونږ د شپې په اوږو واخېسته نو مونږ اساخي ته ونه رسېدو یا کلینیک ته یا ولس ډاکتر ته ونه رسېدو مونږ د لارې کې دې غریبې سا وخته نو اوس الحمدلله سړک جوړ شوی ده انشاءالله په ګنټه کې ګاډي ځي هغه مشکل د دغه سړک مونږ ډېر رپه کړي دي نو ګنټه کې ګاډي ځي او بېته راځي سبا ځي او مازدیګر راځي همدغسې د اوبو په هکله چې دغه اوبه وي انډیواله سیلاب به راووته نور به مونږ حیران وو ټوله شګه او خاوره به وه اوس الحمدلله هر یو کور مخې ته ټاپ ده که شپه یې که ورځې دغه ستونزه دې مونږ خدای حل کړه او دا ډېر ښه کار اوسه او بس همدغه ستونزې دې مونږ نور هم ته نه مننه کړو چې مونږ سره کومک وکړي چې مونږ سره دغه لارې نور هم جوړې کړي لږ لږ ستونزه په دې سړکو کې نور هم شته نو دغې نه مونږ نور هم مننه کړو چې مونږ سره مرسته وکړي انشاءالله اوس دغه پیل خلی مونږ دغه مرسته سرته رسېدلې د سړک دوه پلونه د مونږ ډېر ضرورت لرو چې یو د سمڅۍ ځنګل کې ورته وایي دغه ځای کې دا په کار ده یو کوس په میاګانو کې ګران ورته وایي چې ځکه دا اوبه مې د شلو شپو نه بعد دا دونه اوبه راوځي چې د سیلاب نه زیاتې وي کمې نه وي نو دغه پلو ته مونږ ډېر اړتیا لرو نور الحمدلله سړک د مونږ ښه ده نور دا زیات مشکل د مونږ حل شوي خو دا پله مشکلات مونږ ډېر لرو مننه زه ښه ده چې یو اندازه مشکلات مو حل شوي ستاسو نه هم ډېره مننه سلام ژوندي لره Thank you.
کاکا ته دې نوم را ته واخله او لومړی خو بیا دغه ځای راته وپېژنه چې کومه کاریه کې مونږ یو ته راته په دې وغږېږه چې دلته د دې وزیرو د تنګي د دې بېلابېلو ښاریو خلک په څه شي مصروفه دي کاروبار څه شی ده؟ مې عیسا خان ده او اوسېدونکی د الګډۍ د کلي او د دې ساخې ما پلان ومه چې دا حضرت خان ده او نور چې دا دلته مونږ خو کاروبار ده د انجینر صاحب چې مالداري ده وزی او دا میږي دا رامي چې دي دا مونږ په دې غره کې څرو او نور داسې کاروبار نشته دې وطن کې مخکې به چې و دی مونږ څاروي به څوک چر ورته وایي څوک ډنګر ورته وایي که نه نو دا به مو چلولو نو مخکې به مو روزانه وري وړو بیا چې د اسلامي عمارت قایم سه هغه خاص مړو د لرګي کچرو باندې بیا به مو کوز هغه کول دا خرڅول به مو نو اوس چې دا د اسلامي عمارت چې قایم سوی ده اوس مونږ ته ورځې ټاکلي دي هره ورځ بهوی نه ورئ دا دې غر چې ده دا خرابیږي ځکه خلاصیږي که نه داسې کار به وکړئ چې تاسې به دوه وریه وړئ اوس ما هغه دوه وری وړي چې څوک څاروی لري او که څوک څاروی نه لري هغه بس په دا غرو کې دا وزې او میږې دا غرو کې څرئ او دا خص چې تاسې وړئ دا وچ لرګي وړي که نه دا لمده را وهئ نه وچ چې خښته دي روویل هغلته خو عمارات خو د وچ نه پرېږدي د دوه ورځو نه مه وره چې خښتې روواهئ نور خو د جرمکۍ وچ هغه هم دا غرو کې داسې نه پیدا کېږي چې نه خو وري هم نه ډېر بند کړي دي او نور چې دا مونږ دې وطن کې همدغه کاروبار ده او دغه ځمکې چې دي دکاني کوي دا نیم خلک هغه کوم دکاني کوي خو دا مځکې هم چې داسې دي ډېرې نه دي ولس غوندې کته نو کمې دي همدغه کې مصروف دي د مونږ خلک په ښایستونو دی سینګار دغه جنت جنت وطن مشره ته دې نوم واخله او په دې راته وغږېږه چې دغلته د وزیرو تنګي د دغه کاریو خلک روغتیایي برخه کې او دغه راز پوهنې برخه کې له کوم حالت سره مخ دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم حاجي زبردست پردیس ده، د وزیرو تنګي د ابراهیم کلي اوسېدونکی یم. دلته د معارف په برخه کې مونږ الحمدلله مکتبونه لرو، ابتدایي مکتبونه دي تر شپږم ټولګي پورې، او دغه د سیمې خلک د معارف سره ډیره مینه لري او خپل بچیان ډیر په شوق او مینې سره مکتب ته رالیږي. او یو څه ستونزې مونږ لرو، د مکتب د تعمیر ستونزې دي چې یو څه کارونه یې شوي دي او په نیمګړي پاتې دي، نو غواړو چې دغه د مکتب نیمګړي کارونه مونږ ته پوره شي. او بله مهمه ستونزه یې مونږ دغه ستونزه ده چې د مونږ شاګردان د ډیرو لرو لرو ساحو څخه راځي، نو په هغې کې داسې چې د تر شپږم ټولګي مونږ کوم زده کړې وکړو شاګردانو ته، نو هغه شاګردان بیا ناهیلي پاتې کیږي. کوم زده کوونکي مونږ د شپږم ټولګي پاریخ کړو، نو هغو خپلو څارویو پسې یا په خپلو روزمره کاروبار پسې چې هغه کار چې معارف پورې تړاو نه لري هغه ته مخه کوي او تعلیم په نیمۍ کې ترنه پاتې کیږي. نو مونږ غواړو چې دغه مکتبونه مونږ ته یو د تنګ ابراهیم ابتدایي ښوونځی ده چې د تاسو یې په خپله وینئ، نو دا مونږ غواړو چې مونږ ته متوسطه شي. که لیسانه وي خیر، خو که متوسطې سیم نو زده کړې چې یو څه حده ورسېږي بیا کمې زده کړې کولی شي، یا سفر پسې وکړي یا خپلو خپلوانو کره لاړ شي. او روغتیایي برخه څنګه ده؟ روغتیایي برخه خو مونږ یو څه دغه د سړک د جوړېدو په اساس باندې یو څه لږ اسانه ده، لکه مریض په اسانۍ سره کولی شي چې تر کاږې بازاره ورسېږي یا درمیاګانو کلینیکه ورسېږي. نو نور دلته مونږ کوم کلینیک نه لرو یا کومه دواخانه نه لرو، خو غواړو چې دغه ساحه کې دي مونږ ته کلینیک جوړ شي. او شته کلینیک دلته؟ نه نشته کلینیک، نشته چې مونږ ته جوړ شي. ګرځنده کلینیکونه هم نشته چې راځي؟ یو شی هم دلته نه راځي غیر د واکسین او ټیمونو نه وتلې ده، د پولیو واکسین راوړي. نور دلته داسې کوم د صحت په برخه کې کوم کارونه نه دي شوي. چې ناروغ انتقالوي اغېزه پورې مصرف څومره راځي؟ لارې کرایت څنګه ده؟ که دې مهم لنډ وغږېږي. د هغې خبره خو دا ده، اوس که چېرته په ګاډی تیار روان وي نو 200 روپۍ کرایي ته نه اخلي، او که چېرته ګاډی نه وي مریض ته وي نو مجبوره یې په 3000 په 4000 افغانۍ به ګاډی نیسي د یو خانه، او هغه به ته د روغتیایي کلینیکه پورې رسي. هغه هم د تنګي خولې همدغه ابتدایي کوم کلینیکونه چې دي ښار ته خو نه؟ او دې ته ښار ته خو چې رسېږي بس بیا ډېره مصرفه راځي. دغه ابتدایي مراکزو ته چې ځي نو 3000 3500 یو ګاډی به در بس دوی نیسي او هلته به خپل مشکلات حل کړي. مننه، خیر کور مو ودان چې راغلی او زمونږ غږ مو واورېد.
ملګری ته دې ته نوم واخله او بیا درته وایي چې په دې سیمو یا د دې تنګي په قریو کې مخابراتي شبکې کار کوي که نه کوي که نه کوي ستونزې مشکلات کوم دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم فرید الله ده. د دې وزیر د ابراهیم تنګي اوسیدونکی یم. دلته مخابراتي شبکې کار نه کوي او دلته ډېرې ستونزې دي او دا ستونزې دي چې د دې ځای کې مسخط چې کوز چېرته مړی اوسي موږ د خپلو خپلوانو نه خبرېږو نو بیا چې خبرېږو نو دوه شپې یوه شپه بیا اول راځي بیا د دې ځای کې چې موږ خپل پردی خبرونو هغه دپن سوی وي نو موږ چې کله ټلیفون ته خیزو دوه درې ګنټې لار ده مزل ده ډېر او بیا ځو هغه بیا ستونزې خلو بیا موږ دې ځای نه کته راټلیفون د کوم ځای نه کوئ؟ ټلیفون موږ پاس هغه ته وایي د پونګو نه یې کوو درې ګنټې مزل ده هغې ته او بیا د هغې ځینه بیا موږ ټلیفون ربطا کوو بیا د هغې ځینه بیا موږ خل خبرو بیا موږ کته وځو. که ضرور کار پیدا شي نو تاسو باید درې ګنټې مزل ورته یو خوانه وکړئ درې ګنټې بلې خوانه وکړئ پاس غره سر ته وخیژئ بیا د هغې نه بعد زنګ ووهئ. بیا زنګ ووهو بیا موږ مشکل مسخط خل خبرو د خپل خپلوان چې دغسې مشکل دي بیا چې ځو نو هغه بیا تېره شوي وي او دغسې ستونزې دي دلته رسیدګي نه کېږي باید موږ شبکې جوړې شي دلته موږ ته یو څه ستونزې حل شي مشکلات ډیر زیات دي. کاکا تم ستړی مه شي او عجیبه به تا ته ښه راغلاست وایم. کاکا ته په دې راته وغږېږه چې دلته د دغه د وزیر تنګي د قریو د خلکو هغه رسم و رواج څنګه ده؟ دا ساحه خو داسې یوه غریزه ساحه ده که څه هم ډېره ښایسته ښکلې ساحه ده خو ورسره څنګ کې بیا غر ده. ستاسې دغه مړی او ژوندي دغه سیستم څنګه ده؟ مخابراتي شبکې دلته کار نه کوي، لارې مو خرابې دي، روغتیایي کلینیکونه هغسې نشته څنګه ضرورت دي؟ که په دې راته وغږېږي دلته ستاسې دغه رسم و رواج کلتور مړی ژوندی دلته څنګه خلک سربراه کوي؟ پخوا څنګه و اوس څنګه؟ دا رواجونو کې خو تغیر نه ده راغلی. بسم الله الرحمن الرحیم. خبره داسې وه چې پخوا وخت کې خو داسې و چې ودونه به سو او دا رواج و چې پخوا به دا مزرۍ وې پړې وې څپلۍ به وې هغه به ناوې به چې راوسته ډولونه به و یو ځای به و کلي کې به واده و بس بېګۍ به دا کورت مرت سره مګله او سبۍ به یې پسونه لالوله بیا به چې دا ناوې راوسته وه لونګۍ چې به یې پاچولې سور ټیکرای په خپلو پښو مه یو بل جاته به وي چې زندې به وي او پیدا بدلې ښځې به ورسره وي سړي به مخکې و ګولو سورڼي به یې ویل غرې به مه کولې وروره وه هغه کې او ټیلونه کوه او څڼې غورځوه دا کیسې به مه کولې هغې نه را وروسته بیا داسې رواج سات مزرۍ به ورپو کړې وي بیا به یې دا ځونډې لرل دا به یې ورته سره کړي وو. د مزرۍ باندې ډېر خلک نه پوهېږي، لیدونکي نه پوهېږي مزرۍ څه شی سره کوي؟ مزرۍ څپلۍ وي، مزرۍ څپلۍ وي پړې ونه به یې راوړې مزره بوټه ده هغې نه به یې څپلۍ جوړې کړې وي دا ځونډې به یې لرل دا به یې ورپو کړې وي ورته سره کړې به وي دا یو داسې صادقه وخت و که نه. هغې نه وروسته چې بیا دا رسم رواج و بیا به سبۍ پسونه و بیا به یې تیږه درته کېښوه چې دا تیږه دې وشتې نه وي دا ناوې نه شي وړی بیا به دا کچا درول نښې به یې وشتې که نه بیا به تیږه به د تیږه به چا وشته چې وشتې به نه وه تیږه به دا هغه خلکو وشته دا چا به چې ودوله بڼو یغو خلکو وشته ناوې به چا وړه دغه خلکو دغه دوبه وشته دوبه وشته که نه چا به چې وړه دا ناوې کور نه به چې وړه هغو به تیږه ورته کېښوه چې دا دې وشتې نه یې نشي به وه بیا به ما دا یو کس به چې په دې ټوله ډله کې وشته بیا څه خبره نه وه بیا څه خبره نه وه هو هر سړي به ډاجې خو په دې اوراکې خلکو به داسې کسان ځان سره بهویل چې هغه په دې ورونو کې ښه تکړه یي هغه تیږه ما خپله ډېرې وشتې ښه نو بیا به دا هغه وخت کې کچا توپک دا درواله و بیا اصیل توپک به یو نیم چا سره و نو هغه به بیا نخه وویشته بیا به چک چک وسو چې یاره نخه یې وویشته که نه نه و بیا به ورا روانه شوه ډول به یې مخکې وایه سورڼي به غږېده بېرته به ناوې پسې روانه وه مخکې به خلک روان و بیا وروسته کې چې بیا به ساحه لرې وه بیا په کچرو وړې په کچرو به ماما ورسره سپور و او هغه سره وایه به یې خورځه وه که نه ماما یې راولی کچره باندې به یې سپاره کړي وو بیا به یې وړه بیا به یې دا انار وویشته هغه ته انار به ورسره وو که نه ماما سره څنګه کوله به یې دا هغه به یې وویشته انار دا درشۍ ته کله به چې ناوې کور ته راوړه کور ته به یې ورسوله بیا به دا هو ماما به نیولې وه دا ماما سره به یې انار و بیا به یې درشۍ ته وویشته هغه به مات شو که نه هغه به یې والوتې راوالوتې بیا به یې نو بوتله ننه به یې کېنوله ماما به تنور و تورا به پنډه شوه
بیا به دا توتان او چارماغ او نینې به یې کړې وې، دا به یې ځولۍ ډاکې کړې، په دې ورا به یې ویشولې، دا به یې چې ویشولې نو نوره به دوه وسوه بیا به تلو خپلو کورو ته. اوس په دغه رواجونو کې تغییر راغلی نه راغلی؟ اوس پاس تغیر نه، اوس داسې رواج دا انقلاب چې ګډ سب سې انقلابونه سو مهاجر سو خلک بېرته سو دلته چې راغله، اوس هغه رواج تغییر خوړلی، هغه رقم نشته. اوس نه هغه نه ډولو نه سورنیم کې وایي، بس نه چی کوي نه چی کوي نه هغسې غری کوي، بس چا سره خپلې وکړي دسمال راوړي که نه. پخوا به مو چې چېرته لاړو چې چا خور لور به مو کوله، نو ارګه به لاړه هلته به پنځه شپږ کسه سپین ګیري، بیا به نو سرې ټوټېګۍ چیرې کړې، دا سرو کې به راته کې شوې، دا رواج و. سرو کې به سرې ریکۍ ځنګولې، را بغلو چې موږ دسمال راو کار وشو، ډزې به یې وکړې، ډزې به یې کولې که نه، چې دا کار به وشو. نو هغې نه وروسته ولور خو ما چې په خپله واده کړی په اووه زره روپۍ، هغه په هماغه روپۍ اووه زره روپۍ به وی ځای شاد وخت روپۍ درته ښیم، اووه زره روپۍ څوارلس زره، ما خپله په شل زره کړی کور واده دغه کلي کې مې کړی دی، هغلته م اوس ولورونه زیات شوي دي، اوس شپږ لکه او پنځه لکه اته لکه لس لکه اوس داسې دي. او اوس شیشه کوي، اوس داسې رواج سه چې دسمال دار کوي روغه جوړه برابرې، او د هغه خبره ډېرې کیسې دي، هغه دومره رسم رواج ډېر زیات شوی، نه هغسې ډزې شته نه هغه رواج ته اوس، او نکاح د هغه خبره پلار په کور کې تړي مال ته تغیر یې کړی. مخکې به نکاح چېرته نکاح مکاح نه وه په خاطر، ریښې به مو راوړې نوره نکاح ښکلې شوه، بیا به مو چې راوسته کور ته هغې نه پاسته به مې دوه کاسه هغې نه پاسته به مو چې نکاح په تړله. ښه مننه کاکا، تا سره به غږېږو. حاجي بابا ته راته ووایه نوم دې مو واخله، ته په خپله هلته اوسېدلی یې، واده دې په همدې سیمه کې کړی؟ حاجي حضرت خان. حاجي بابا تا هم واده همدلته کړی؟ ما واده دلته کړی. ته یې واده لنډه کیسه وکړه. لنډه کیسه دا ده، نه خو زه مشر یم، دا مې تره د ځای وراره یم. هو، ما په اته زره روپۍ واده کړی، اته زره همدغسې ډلونه څلور پنځه جوړه لګم نه اګام میاګان سفره دا دې موږ واده راغلي وو، او څلور پنځه جوړه نه یانو نامتو واده وو. ښه، دغسې واده بل چا نه وو تېر کړی په تنګي کې. هو، دغسې بېګۍ کورت مو مګل غوړي مو وته اچول سوچا، دا نه وو دا شویله، او سبوی پسونه وو، شیرواګانې مې پخ کړي وې، شولام نه وو، همداسې خنک به یې وایسته که نه، دا شیروا به یې پاچوله، دا شیروا به یې پاچوله. موږ تاریخ په دغه رقم واده همدغسې لکه اوس یو شپه یو ورځې همدغسې که نه، زیات دوه درې ورځې به نه نه نه، بېګۍ خوړه بندې کړه او سبا ته یې وره، هغلته داسې شپه ما یوه شپه واده وو، یوه شپه واده وو، خو خوراک بېګۍ کورته غوړي وو، کورته غوړي وو، سبۍ په سور وو، بېګۍ کورته غوړي وو. ماشاءالله، عجیبه دا رنګ دی داسې سور او سپین، دا خو دا کورته غوړي خوړلې. هو، دا به خوړلې. اوس اوس دا دا بلا را پیدا شو کنه، دغه غونډ مرضونه مایدې او فشار او مرالیا ټولې په دغه کې. دا پخواني خلک چې قویم دي، خو علت یې همدا ده چې دغسې خوراکونه کړي. هو، دا چا نه پېژند، دا چا نه خوړ، غوی غوښې مونږ نه خوړې، پسونه اس مضبوط مضبوط وو، ښه وخت تېر شه. اوس بېکاره راغلی، بېکاره رواج راغلی، زړه بدون راغلی، خفګان راغلی، انقلاب وو، هغسې مینه محبت به نه نه چې شوروي راغلی هغې نه ایسته مونږ مې هنه محبت ورک شوي. دا موږ تنګای بیا هم شکر ده، ښه ده، دا موږ کام نه ده، بیا هم رواج ښه ده، مړي ژوندي ته ډېر ټیټ ولاړ وي. هو، ټیټ ولاړ وي. مننه حاجي بابا، خیر اوسې. ښه، کاکا ته راته داسې ووایه چې د واده او د دې کیسې خو دې وکړې، خدای نخواست یو مړی وشي، بیا هغه څنګه جنازه چېرته هدیره نږدې لرې عیدګاه ځایونه لکه جنازه چې کوم ځای کېږي نږدې ده لرې ده، په دې هم لنډ راته وغږېږه. بالکل، خبره داسې ده چې موږ دلته ژوندي هدیره وه دغه ځای کې، ما نو د میاګانو نه نیولې تنګې خولې نه یار دوست او دا تنګای خو کته پورته میاګانو نه نیولې تر دوو پورې، دا ټول خلک ته خبر کېده که نه، یا به مو نه یې لېږل، یا به مو سړی لېږل. خبر مو سره کوم کوم؟ خبر مې، یا به مو سړی لېږه هغه وخت کې، یا به نه نه یې نه وو دا د کام نه یې، دا به مو لېږه. نو مخبرې مخبرې او تلیفونونه ملیفونونه نه وو، بیا به مو پسونه مسونه حلال کړه او خیرات به مو پسې وکړه، نور به زنازه پسې وکړه، یا به مو داسې خوړ کې وکړه، دا به مو کوم پټي کې وکړه، یا دا بامونه ډېر لوی وو، لوی لوی بامونه وو، یا به مو په دو وکړه،
نو بیا به من دغه ډیره کې سره خخول پورې ډیره چې چیته وه هلته تلله ګودرې پله وکړه داسې به وه دلته به اوس م د دیا ډیرې دوی نه تنګ شوي دي اوس یې پاس پنګو ته وایي اوس یې پاس دلته جګو غره سر ته هلته جګو او زنازه به رواجونه خو نه وو دویمه او درېمه ورځ څلورمه ورځ داسې کیسې خو ډېرې نه وې نه نه ما هغه دعا به خلاصه سوه نو بیا به که څوک یار دوستو دعا ته به پاتې سو نو نور هم هغه خبره به خلاصه به سوه معامله او اوس هم هغسې ده اوس هم هغسې ده اوس رواجونه داسې دي چې لږ خلک کم ډېر شوي دي او خلک پخوا کم وو دومره نه وو هدیرې هم زندې وې اوس مې لږ بهر کړې ده بس لویا دیری دی و لویا داشت داغ مننه خیر اوس کاکا کور ودان اجي وطن مننه خیر سي شي دومره تکلیف مو تیر کا موږ سره مو دغه مرکه خدمت لازم ده مننه بشال سي تاس مننه خیر زمون گامي نزمون رات زمون دا ټول دای आवाज زمون سنسور بنستا دستر ګوتو قدرمنو لیدونکو او ګران اوریدونکو نو تاسو را سره د خوګیانو لسوالی اړوند د وزیر تنګي د بیلا بیلو سیمو د وسیدونکو خبرې نظرونه او غختنې واورېدې او مولې دي او دغه راز دغه مشرانو لخلیمو بیا د دې سیمې هغه رسم او رواج کلتور پخوانی اوسنۍ دام واورید او امرید نو قدرمنو زموږ د نن خبرونه په همدې ځای پاتې رسیږي تر بیا موزه خنګول مرخیل په پاک الله سپارم الله مو ملشه